داستا بابا داستا دا بيبي استا او بابا داستا او اي جيسا بكاري گنا خزان لخي سار سا دیار وي خلو بری کوي بابا اي چرک دز روشي بابا کلا کلا چرک دز روشي گنا غوه دو روشي زال نر روڑا اي مو خب خا دي بيبي دا ولی زورو خوشا لئي مالا نقبل بچه داوه دلته مو نن خلا سي دلته مو بسيرا ما بابا به دي لي چو ما مې شلار سم بسيلتا بي بي ته مې ټلیفون کو يم خوال ته کې ته پکړه راغليو مې دار لما وي زي بسنګ مالو مې زي بر د الله خي کنه خوشاله شي ته خو خبران ګورې نه چې زر اعظم دي خبر لا اعظم کنه چې ګورې تاسو به خبر کېګنه پستر به روخ کنه شاب ما ته خوند او خوند السلام علیکم څنګه ده زړه سره چرته را نه راغیم شوی دلته کار تاسو دلته را نه دلته مو نه خلاصې دلته مو بسیر اړه ما بابا به دې لري چې ما مې شلار سم بسیلته بيبي ته مې ټلیفون کو يم خوال ته کې چې ته پکړه راغليو مې دار لمه وای زه به څنګه مالو مې زه بر د الله خي کنه خیر دی بابا دار لمه کم کو کم دی نه ګاډی تلی شي راځه راځه کینه بابا کینه اے شاته کینه راځه بس او بیبی تاسو چې په ارزه کې ارزه د لار چي کنه نو ان شاء الله زه به ځان در رسوم او ضرور به در رسوم بابا را د روډ کې په انتظار ولاړ بابا پورې تا بابا ته مې خندل کنه وم بابا تاسو زمانه ډېر لري پکړه را لې کنه وم بچي در پسې ګر دي ان شاء الله د بچي نه بچي دخلا تهږي او زکه زر اعظم کنه بیبی زکه اعظم مایل چې تاسو زمانه مور پلارې بچیان د ساسو نشته الله درل بچی در کړی دي چې ساسو جون خسته په جون کې مو د سکه میرا نشي او زوام چې تاسو مور خپل بچی ته دعا وکړي ما په اړه باندې کوم دوا غان دي چې دا تاسو بچی نه ښکاري کنه خو یو الله ښکاري خو شو بل خبره دار چې مو په ساره ما هم دا غوايي چې خدای جواب مته د خبر کې د خپل لمن امين الله دې چرې ما بدرنګ وا امين په دوای بچې خدای ما بدرنګ وا امين بل ځار ټو ټبر نه امين چې زمونږ سره دا وای امين او چې خبره چې میرا خلک یو غریبانه کله یو در کله بل در دا ته چې ما جلا کول ما دا ته چې د دې دی واده دې دې ام کمزورې او مون بر دې سي مسو چې دې لونی وشه بس الله دې کې رحم وکړي د الله فقط مونږ بیبي وای چې کوم ځکه رزق وي کنه الته بندزي الله بي ال دبوزي کنه مطلب دا سوال ته کې ژوند تیر کو په چھوٹا لاور کې وي ال ته مورې زکو مطلب کو تاسو ال ته چا سره درکو لیا سب وبس کو لیا سو ال ته تاسو غری زکو نن چې تاسو دل تراله الله تعالی دل درولې غلې کنه نو کو تاسو بزړو تاسو وای چې بس د کیو خد الله تعالی د الله تعالی په یو کار کې خیر وي د الله دې څه خو خیر کیږي بس دلته کې تاسو اراتک کې خیر دلته کې تاسو کو بس کې سس کې څه خوره دلته کې الله تعالی تاسو رزق لیکلی نو بیبي په دې خبره وا خپکی غونه چې مطلب موږ د یو کلی نه بل کلی ته پکړه ماندی لاړو دا ولې لاړو دا بیبي
پما بنا خبگے گی ٹھیک تھا تا سو کو بی بی ارجے کے خدای دو کی کو دغر پسر سا سو کور کنا نخوزان بدل رسوما شپے تا بنا گورا ما روس تا بنا گورا ما گرمے تا بنا گورا ما یخنے تا بنا گورا ما زد سے موی ما بچے تمی سے زری مور جان نو چے بچے د مور پ خدمت کی تکلیف ہونے کی اخو بیا بچے نش مون برازو ضرور برازو تاسو زمون مور پلاری او پدغه سوچ پر ازو چې تاسو جون الله کې سکی تاسو خدمت وشي تاسو الله دې سکه میره نو دې خبيبي خبره ده چې الله دې چره ما بدرنګ الله دې جون عمر ډیر کا امين او الله دې زما بابا جان دې جون ډیر ورک امين او الله دې مور له اور جنتونه ورک امين ما مور مړه نه ده زو زدا نه ونه ما بچي چې رانه نه زو ما موت ګندې ده لن زما دا وی سوت پتا کې دې سلام خوشاله کې دې ما چې انت غلي دې دې کنه زما دې نه ګورې نو چې جواب ما نه خپل مور یې رشه دې ما تستا مور ما خدا پرتا یګا می دتا وی اندا سه مور و اندا سه مرګ او توبه می دي توبه چې ما اوس هم بلنه نه اوس الله دې چره اخر کې خپل کیستاس بیبي تاسو زما مورې زه داسې ګړم کنه څنګه چې دل تر اعظم کنه چې څنګه ما د خپل مور جان خدمت کو هغه ته خوشاله دم تم زما خپل مورې ټیک ده زه تا ولې تنګ په دې دې ما سره دوه خبرې کې زما سود کېږي زه نه وایم چې زما بچی نشته جواب زه هم مال خدای بچی الحمدلله الله نری شکر گزارم په دې سات باندې او بابا را دی کنه وی تور غونډه کې بچی الله را کړ دی مور د مور د بس وی دوه خپې مې د با بیبي په مخ کې ونه چې ګوره تورې هغه بیا جاړي کتن کو بیبي سره خپل خبره اتر کومه لګیا ما او داغه بیبي دا کنه چې دله بزو چوڑا لور زکریا شاخ تدلم ارم یاش الحمدلله د دوی زه خبر اخلم کله کله داسه وخرا شي چې لس ورځې بس ولا مراشم زه ولې یو صورت مخ کې راغلو ما حالت په جوړه لور کو دلته کې پکړه راغلی دي سوابې ګوټي سیټه نو بیبي راته ټلیفون کو وی جواب بچیا خو بیا پرس کې راځي وې زه بل زه پکړه تلې مو مولې بیبي وی بس دا کې کور پکارو دلته چې کم کور دراغله من نه وی کور دې لا کار پکې شروع دې بلستری پکې کیږي وی ما ته وی چې دلته کې اوس مراله بل را کو مراله کرایې را کو بس تخپل جون تیر ما ہم گہ دعا گانے کو نو بی بی تمام گنا خان نو بس رمے کو تہ باہر سے کہ ہر سے تلاڑ شی گنا وہ گورے زمانہ مخلاصے گے نہ بدر پس اعظم او ضرور بر اعظم زکہ تے بچے ما او زوام چ ستا سو جون خیسی ستا سو بجون کے برکتی نو بس زم لفا لا دغه د خوش علی خبر دا ستا بابا دا ستا دا بی بی ستا او بابا داستا او اے جیسے بکاری گنا خزان لکھے سار سے دیار ہوئے خلو پری کوئے بابا اے چرک دا زروشی بابا کلا کلا چرک دا زروشی گنا وہ ہی دوروشی زال نہ رو رہے مو پہ بکا دی بیبی داولی زورو خوش آلے مالا نقل بچی رہا ہے مالا نقل بچی رہا ہے بابا جانا خوشاله شوی تو خو خفغان ګورې نه چې زه راځم دې خبرې لا راځم کنه چې ګورې تاسو به خفه کېږې نه په سترګو ګوښ کې نه شاه ماما ته وخنده خوشاله یم خوشاله یم بابا خبرې شروع کولې نو جړه غوندې شاندې شو کنه زه تم ګورې نه خفغان بالکل نه جړه بالکل نه زه خو دې خبرې لا راځم کنه چې تاسو خوشاله شئ تاسو په مخ باندې خندا راشي او چې تاسو بیا جاړې بیا مو په مخ باندې خفګان راشي بیا زما دا راتک څه مطلب شو زه خو ځکه راځم په دغه سوچ راځم په زړه مېرمان دی چې زما لږ ورتک سره زما مور او پلار خوشاله شي دای په مخ باندې خندا راشي چې زما مور او پلار داونه وي چې مونږ الله تعالی زامنو لوریان نه دی را کړې مونږ به زامنو و امنه دا خبر مکوه الله در خپل بچی در کړ دي او چې الله زه پیدا کړې مل الله ما تاسو لره علی کنه تاسو جون به ان شاء الله ضرور خسګي امين امين الله دې خپل لمنو نه دواله رونه ابا ته مو ما دې پاته دوا نو دوا به کېولې بشي دې ما کدا سره وې ما ته وره یا الله ما وبخي او زما نه وبخي او زما مور پلارو الله اکبر نا ټول مسلمانانو ته دعا غاري کو الله دې ډېر خوشاله کوي الله دې ډېر ډېر کو
كنور چاتکو کنکو تا تکو ان شاء الله ان شاء الله من بچي دي خوشاله اوسې بي الله دې چر سپسر دې خدای مه دړتا وځه دا نو سپسر دې درش زما پړ دې الله دې آباد کړي مور جستا د مور دوا زما بچي سره وي کنه په خوري قسم کو زما یو وخت مزار تاسو په دعا رنګ يم ان شاء الله وسو کتون کو بي بي سره خلګي يم کو زه تر ما هم لګي يم سړګي کو نه بس بي بي خوشاله ده د بچي رات سره خاندي را خاندي مس کتون کو دا ویډیو په دې مقصد باندې کوم زه دا ویډیو د دې لپاره نه کوم چې زه خسړې ما زه خلکو ته پیسې ورکوم او بس زما خسته ځواني ده ما سره پیسې ده په دا خلکو وېشم زما دا مقصد نه رجیتا اوس زانو خې مچ بای جواد یې ما سره پیسې ده د دې ویډیو مقصد می سره بلاده په خله قسم سره په دغه مقصد کوم زما کې دې شي زما دې ویډیو کتل سره زما داسې وروري داسې وخوري په زړه باندې سختي او هغه صرف د خپل ځان سوچ کې د خپل بچو سوچ کې او زما دا ویډیو د ګوګل زما دی ویډیو کې کتل سر په کې احساس پیدا شو زما دی ویډیو کتل سر په کې لګه جذبره پیدا شو او هغه خوم بختل کلی کې بختل محله کې د یو بې وسه د غریب خدمت او کې کنه نو بس زما دا جون مقصد پوره شو زوامه راځي چې ټول مسلمانان رايو شو څومره زما تاسو نه کې دي چې د بې وسه غریب خلکو خدمت کو او دا بې وسه غریب خلک د خپل ځړه رنه زو او خدای قسم کو سم وي لګ ژوند سبب یو یا بنیو نو ولې نه چې د دې ژوند ته رول سره سره په دې لګ ژوند کې لږ خدمت کو او الله رانه ډیر اجر راکړي الله رانه ډیر ژوند خسته کی نو ان شاء الله څومره چې زموږ تاسو نه کیږي کنه یو بیا وسه غریب ضرور خدمت کو ان شاء الله بیبي خوشاله شوي څومره خوشاله شوي ساندازش ده مصالحه خیر دی بیبي دا ګرمي نه ده د دې خولې په بدل کې به الله مالا جرګي او ته دې د خپکه کې مچ جواد بچي تراله او ستا ګرمي وشو چې د مور په خدمت کې د بچي وجود نه خولې لاره نشي نو باغ ځواني مانی بابا بیا سکی بابا الله دې جون خوشاله شي سونه دوره کو دونه سونه وې له نه ګوره دوره کو دونه بابا الله دې آباد بیبي بزوخه بس په دواګانه کې میات ساتلې دي الله دې آباد کړي خوشاله اوسه تلنه دا خوشاله ای زدار اوس او به بابا اوس کړي بیبي اړو برا کړو مې اس کړي او بس او دا بیبي د لاسې زو اوس کا بګره نو دا زماله فرار سره سړي ټیک ته او الله مراد آباد ساته بیبي لاړه مې خوشاله اوسه لاړه السلام علیکم